دا یو خبر استاسو پا مخ کی عرض کول دی چه دا امام ابو حنیفہ و دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ منس کی اختلاف پسشی کیو نو اختلاف چه دے دا یاد لرئی دا پا دو قسم دے یو اختلاف دے پا اصول دا دین کی او یو اختلاف دے پا فروع دا دین کی دا امام مجتہدین و پا منس کی اختلاف پا اصول دا دین کی نو دا غی پا منس کی اختلاف چه ہو دا پا فروع دا دین کی ہو او فروعی اختلاف چه دے پا دی باندے دار و مدار دا کفر و دا اسلام نہیں پا دی باندے دار و مدار دا حل و دا حرمت نہیں پا دی باندے دار و مدار دا جواز و دا عدم جواز نہیں مثلا منز دے پا دی کی ولارا نیت چه اترے نو تب ولارے نو دا ولارا چه دا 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 ارکان و دا صلات نا دا دا اصول دا دین دی زکا چه ولارا پا منز کی دا فرض دا اس دنیت نرستو ولارا پا دی کی دا یو امام اختلاف نشتا چه پا دی منز کی با ولار نے یا با کوگے یا با ناستے یا با پروتے نا چه تجوڑے نو تب ولارے پا دی کی دا ایس امام اختلاف نشتا پا دی طول آئمہ مجتہدین متفق دی چه دا ولارا چه دا دا فرض دا دغا مذہب دا امام ابو حنیفم دے دغا مذہب دے امام شافعیم دے دغا مذہب دے امام مالکم دے دغا مذہب دے امام حنبلم ارکلہ چی ولارا فرض دا اس راشی فرعتا چی ولارا فرض دا نو خبر دا لاسونو ترلو دا اس لاسونو ترل دا سنت تی دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چی نیت ترلو نا بعد با لاسون پسی نگ دے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چھے نیت ترلو نا بعد با لاسون دا نامن اخکا تک دے دے امام مالک مذہب دا دے چھے لاسون با زورن نیسے او سوال دا دے کہ یو سری منس کے نیتو ترلو او دا زورن لاسون نیولی او منز ہو کو منز شوے دے کنا او که یو سری نیتو ترلو سملاستو بیا پملاستی منز کولو منز شوید یا یو سری نیتو ترلو اغا پسینہ لاس کے خوا او منز او کو منز شوید ہے کنا یا یو سری دا نامن الان دے لاس کے خوا منز شوید پدی کی دا آئمہ وجہ درتا ہوئے او سمرہ خوناکا وجہ دا امام شافعی رحمت اللہ لے نتپو سوشو جتے ہوئے چی پسینہ لاس گدائی نو جواز اچھا دے اغور تاوی چھے حدیث کے راغلی دی پیغمبر پسینہ لاسیخے دے و منزے کڑے دے حدیث پخپل زے ٹک دے قطع سو دنیا کے اوگو رہے چھے دے چھے احترام کوئی نو پسینہ لاسک دے ہی ورتا نو کہ یو انسان تا پسینہ لاسک دے او داغے احترام کے نو اللہ دے نا زیاد حق لری چاہے تا پسینہ لاسکے دے آسے ویمان چی یو خوز منگا استاسو دلائل دی کنا کو تک ماری دا یو دا ایمو دلائل چی دے انسان احترام تکے و پسینہ ور تلاس کے دے نو اللہ دے دے نزیات حق لری چاگتا پسینہ لاس کے دے او احتراماً ور تو دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے تپوسو شو چی تکے وے چی دے نامن الان دے لاس کے دے اتا سرس دلیل دے او دے دلائلو تگور پخوانی خلق چیو داغی ہر دلیل بدا سے ہو چھے دا سری زلطہ بایا پیل کولو زلطہ اسے دا ٹکے دے دے کی یاد لرائی یو سرے ہو آغا قسم ہو پڑو یو دوستے ہو نو آغا نے جگڑا ور سرا اکڑا چھے جگڑا اکڑا نو آ دوستا ہوئی چھے واللہ لا اکلمو معک حینہ واللہ چھ زبتا سر یو حین خبر نکوم حین سورزی چھ تیری فی سرخ پیمانش چھ دا خوزما جانی دوستے او زبت سر اس خبر نکوم دیخ پیمانش اس منگ ہوائی چھ سوکرا سر خبر نکی نو دیر بخی دی خلکو چھ خبری زمونگا استاسو بچ خبری یا زمونگا استاسو زمانہ کے دوستائی کب زیدی زمونگا استاس و زمانہ کی تعلقات کم زید نلتا بے سرے رات لو منزلہ دیرہ زمانہ
چر تدل تا تقریر کے بے زمان خلینا اور ادلی چی او سڑے گانا کور کے اسی گی نو دام سود دے آ سڑے دے جماعت نا بندے دے خوئی لات سکے چی پا ما پسی اغا پروپیگانڈی شروع کرے چی پنا پا خدا ہے تردی پورے ہوئے لے چی دا دے شلو کالو منزون را گرزون چی پا دے پسی مکری تو گو را گانا کور کے حرام دے ما پی پیسی ور کری اور دے پی ہوئی چی حرام دے نو عزیزان و منگا کا خیالو کئی دا نسڑی زامنی منگ دین طرح پورے منو چی کم زوری زمونگ طبیعت نا خلاف پکی تشہنی را گلے او که زمونگ دا طبیعت نا پکی کم شے خلاف را گئے منگ بیا دین نمن پا پاکستان کی ہو گو رہے حکومت نا تپوسو کا اسلام وی بجی بیر احترام و قدر کو قومی اسملے ممبرانو نا تپوسو کا اسلام بلکل جی منگ کو دیر احترام کو دے اسلام نو کورم پا خوشی مر گران شا چی دا قرآن او دا حدیث او دا دین احترام کوئے خدا اسملی دا پا کی پاسی کئی چی دا مل قانون با قرآن ہی کیا اس تو گو را پا پاکستان کے لویا جگڑا آغا پا دے دا چی اسلام با پا دے ملک راضی ولی ولی برازی دا قومی اسملی ممبران وی چی زان با لال کو خوشریت برانا پا دے ملک سوکرانا ولی وزیر اعظم وی چی اسملی با ما تکم طول حکومت با مات کم خوشریت با پدے ملک رانا چوک رانا ہوئے دستا سو ملک آیا داسی خدیث ملکم دا دی قابلی چی او سرے پا کیوں سی چی دا کم قوم دا او دا کم ملک دا مشران دا حالت نمونگ دا دی قابل نہیں چی مونگ سر سو خبری ہو کی یا زخو پا ایمان در تیم چی بدی نیشی دا خلقو سر خوخمی ندی شکلو میں را باندے بد لگی چی ورس تیری گی نہ مولانا عبد المعبود سے پاگا خبر ہمیں ایمان مضبوطی گی مالی عمر رہتا ہو خواہ پہ دے عدیرہ کے راوی وستم ہو دا سے عدیرے تے ہو کتب ویل مرے در تخیم خو پہ دے عدیرہ کے دا سے سڑے نشتا چوئے گورے اوڑے دے خوشحال شی ویل دا ٹول پہ قبرونو کے ناس تھی وقت غسی گی لگیا ہے نو زمونگ دا مرگ نرستو مونگ نبا وقت غسی گی پہ قبرونو کے بناس مولانا لاہوری رحمت اللہ لے پہ لاہور کے تقریر کرے ہو اویوی چو لاہوریو میں تمہاری قبر آگ کی تندورے دیکھتا ہوں ستاسو قبرون دور تنورون دی او افغانی سے برتیل ماتے لگو خوا چی بویت لو پا دی مخی ور تلا سراخ کو افغانی سے قرآن خورو چا دیرے تا میں اکتا ہر قبر دور تنورو لمبے تیراواتے زمان بدا علی دا مرگ نروس نو اگا پخوانی خلق چیو ا خلق ہو بنی آدم ہو ا انسانانو ایک انسانیتو اس ملک انسانیت شتا زمان دے علکانو دے نوجوان طبقے تاو گورا دی کے انسانیت شتا دا بنی آدم زمان دے بڑاگانو تاو گورا اللہ دے دوی سرا واسطہ مپیخاو دا لابل قہر دے اور از رات چاویوی زمان جماعت کے امام سرا وی جگڑا دا پس جگڑا دے دا بڑاگانوی چی پخواب خلقو ذکر کولو دا منزن عرستو بے پزور لا الہ وی اس وی الذکر نکوی خیال امرا نمال ورتوائے چھ زوانان ہوئی چھ لگڑی تیم کولی چھ اس لیا ذکرو نہ کوئے چھ زوانان ہوئی اما تا خو پتہ دکا پا زوانے کم ذکری اس چھ بڑاگان شوئی نو در وقت پیری گرگ ظالم میں شوت پر ہے ازگار چھ دھر سا نہ پاتے شوئے نو بزرگ شوئے پا جماعت کے کیناست زبی دگر کیوں مایا بڑاو ماتے ہوئی چھ یرہ دے ماندن اور اس تو دا ذکر لگ پکار دے مال کوا کن کوا تا چا منی کرے ویلی نا تی لک پا زورا زورا کاما از ما خودم را دڑا زور نشت ویلی تا سنگا مولای بات پا دی گڑ گڑو که می آسی گڑا چوالو مال زدا سی مولایم چه دا غلار نیل اونی سو دا جماعت نباروزا یو حال دی بوداگانی دسی دی زوانانی دسی دی وارای دسی دی زمون دا وارو تربیت سنگا کی گی لگیا دی دا ماشومانو دا وارو تربیت دا ماشومانو گوڑا چه پلار روانی نا دا لاس بدا سی الگا چه چل دی ویزه امرانی ما عمران بچرتا کرکٹ والای ویزے عمران ہے نو دا اس ندے وارم دمان شو کا خیری وڑی دیم چی گوری دا جینکو اکی میچو نا کا خیری وڑی بدیم میچن شی او زڑے خود پریدا اس لابلہ مبارکی میں ابلش پا جلسہ کی پولیس والا ہوتا ورکڑا معلوم بارک شو دا تانے ایسے چوگانے خزش ہوئے پتانا کہ ایسے چوئی ایسے چوپے جا نہیں ہاں ستا ہوئی سوالا یو گل والا نہیں کنا سیلاب وریا پا خبرہ نہ پوئے گے یو گل والا تا ایسے چو نو یا غیتا ایسائی ہوئی
دا غلا بیلا ڈنگا ہوئی ایسے چو یا درے گولو والی یا دو گولو والی آغا پنجاب کے خوشوروش و خزا با پتانا کے ایسے چوئی پسند کے خزا ڈی ایس پی دا خزا نوز بسڑی خزے تدا سے سلوٹ کئی خزے کئی اور ایسے چو با خزای نو تب تانے تا اور اس پائنے بم خزی نستانی وہ پسی با خزے رازی وہ گل دا کدو گل دے چی یو تی اس کوی تی لان دے بل دے خیر بلا اور پسی خدا خبر سب کی گی دا دے ملک حشر بچی اور دا ملک انجام بچی دلیا قتلی خان خزی بم وے چی زبا ترقی پا حرام کی ننم چی دا اخپلی خوین دی میں ازادی کری نی نمیرے مرشو اغورا زخم مردار شوا خدای پا ملا ما تکڑا ملای ما تشوا نو دا سی دا دی خزم پروگرام و سکیم دا دے چه ترقی با پارام نکینو چه ترسوم دا خزی پورا شرمی دلی دی سرکو ترائیستی نی اس خزی با پتلون چولی پتارکی با ایسی چو ناستی پتلون بے چولی نو پا صوبہ سرد کی خزی چه ایسی چو شی خو پختانی بای کنا کبل سے بای نو مارر توب دا پارا ورطا دا سرے تیارے کئی آن مرزا گنا با مرزا گنے لدا زرا خزا بای پتانا کے چناس تی او زمان زوانانی چی دی اخبے ایسائی وی ایسے چوگنا بای او لونا چی دی زمان سپائنے بای او سمرا شکر پولیس کے اگوری سمرا خز سپائنے برتی دی اول دارانشتا تانے دارانشتا اس ایسے چوب دا غطر آوتل دا نوے لیندے دا با اس گوری پا دے ملک تو کئی دنوں زمان پیسا شرمیدلے قوم با انشاءاللہ دین ازیاد شرمیگی اب بیلا خبر آدھا چی دا قوم شرمیگی نا پس ندوی کے حیاشتا عزیزانو آغا سری سودا پیداش ہوئی چیز سنگا با دی اخپل دوست سر دمرا مدا خبر نکم حین با خبر نکم حین راغ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وی ما دا قسم خوردے دا اخپل دوست نا چی یو حین با در سر خبر نکم سو کم صدیق اکبر ورتوی سلویخ کالا ور سرا خبر مکاو اوہو سلویخ کالا راغ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ویدا سی قسم میں خوردے دخپل دوست نہ چی یوحین بخبر نکو سو کم اگر تل تر مرگا ور سرا مکاو دادے دا مانا حضرت عمر تر آگے چی غرق شما ابو بکر داوے عثمان داوے دا سی قسم میں خوردے حضرت عمر ورتن زتر ما خاما ور سر مکا و بیا کوا دے سری ہوئے چی راشا سلورم پختنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغے وے سیب الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ دا سی قسم میں خوڑے لے دا حین لفظ نا حین ابو بکر را تسلویخ کالا ہوئے عثمان را تتر مرگا ہوئے او عمر را تتر ما خاما ہوئے اس تالا را لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے خوندور کو او دادرے والے رہو گفتا ابو بکر صدیق تاوی چی تا سر سد دلیل دے چی تاور تاوی چی سلویخ کالا ور سر خبر مکاو اگوی جی ما سر دلیل دے دا خدای قرآن ویوائے ور تاوی چی حل اطاع الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا اللہ وی پہ انسان یودا سے زمانہ راغلے وا حین من الدہر یو وقت زمانین لم یکن شیئا مذکورا چیز شیلہ پیدا نو نو یا رسول اللہ دلتا دا حین نا مراد اگا سلویخ کال خمبیر مراد دے دا آدم علیہ السلام چی دا خطا جوڑا شوا نو سلویخ کال خمبیر پروتو نو دی حین نا سلویخ کال مراد دی نو ما ذکر تاوی جی سلویخ کال دا حین نا قسم پر حضور علیہ السلام فرمائل چھے ٹھیک حضرت عثمان تیوی چھے تا سر سر دلیل دے چھے تا ورطیل چھے تر مرگا ور سر خبر مکا آگے جی ما سر دلیلم دا خدای قرآن ویوائے ورطوی چھے وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ آدم علیہ السلام چھے دا جنت نبار شو اللہ ورطوی تا دا پارا پز مکہ کی زید نفع غستو دے الہین تر مرگا پورے نو دل تحین نا تر مرگا پورے وقت مراد دے نو ما زکا ورطوی چی تر مرگا اور سر خبر حضرت عمر تاوی چی تا سر اس دلیل لے چی دا سی پلنڈو پی راتاو شی چی تر ما خاما خبر مکہ و بیا کوا
جی با سره دلیل هم د خدای قران وای ورته وی فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون پاکی دا الله لرا په وخت د سبا او په وخت د ماخام کې نو دلته حين نه مراد د سحر نه تر ماخامه پورې وخت مراد دی نو ځکه ما ورته وی چې یو حين خبره تر ماخامه مکوه بیا کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ٹھیک خبره درې واړو ٹھیک ده خو سړی ته وی چې زما فتوام د حضرت عمر په قول ده تر ماخامه خبره مکوه بیا ور سره کوه. عزیزانو قرآن کریم یو بحر بے پایان کتاب دی. هر یو مجتهد د خپل وس مطابق دلائل او د خپل وس مطابق جواهرات داغې نه رایستی دي او تر قیامت پورې به روزي دا به خلاصیږي نه. اوس دیکھو وګوره یو مزیدار غوندې ټکی واوره چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته وایي چې تا سره څه دلیل دی چې ته وایې چې نامه نه لاندې لاس هغه وایي چې ما نامه نه لاندې لاس ځکه ویلی دی چې دې کې دوه فیدې یو خو به لاس چې تړې نو داسې به کېدا کچه ګوتاو دا دې ته کومه ګوته وایي دا غټه ګوته دا به داسې کې دا درې به پرې د پاسه کې داسې د اتکارۍ شکل به جوړ کړي نامنه چې لاندې لاس دی نو قدرتي طور به دې سر ورپسې راټیټېږي لکه نو یو خو به ځان ته اتکړی ولګې او ته به دا تصور وکړې چې ما ځان قیدی کړو او سر مې ټیټ کړو خدایه تا ته ودرېدم نو زه د نامنه لاندې لاس په دې وجه وایم تاسو خیال راغ امام شافعي وجه مم واورېده او د امام ابو حنیفه وجه مم واورېده. اوس سوال دا دی چې مونږ خو چرته وګورو هلکه پلانی دی کن مړه پسینه یې لاسي خي نه د خدای کم عقل چې چرته پیښ شي که نه پسینه یې لاسي مونځ نه کوي ورپسې بیا سوال دا دی چې دلته لاس یا دلته لاس یا دلته لاس دا استراب نه دی دا توسو ده توسو دا مانا چې په هر کیف دې لاس کیخ و نو مونځ به دې وشي ما په دې خبره پوهېږي په هر کیف دې لاس کیخ و مونځ به دې وشي. د احناف و مذهب دا دی چې بهتر د نوم نه لاندې دي د شوافع و مذهب دا دی چې بهتر پسینه دي نو احناف ته پکار دي چې دلته لاس دي شوافع دلته دي بهرحال که حنفي سړي اومم په دې ځای لاس کیخ و مونځ یې وکړو نو مونځ یې وشو.